زبا نلیونه کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نلیونه کېږم زبا نلیونه کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نلیونه کېږم زبا ډېره مننه زبا نلیونه کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې زبا نلیونه کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چچړو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیري بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نه غلا او هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خو له څنګه وازوم زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونه کېږم مننه ډېره مننه زبا نلیونه کېږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پای د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه ویني وسکي بیا احرام د ځان نه تاو کي درشي ستا ښکلي کعبې ته ستا د خوږ نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼي شونډې کېږدي بیا شیطان په کاڼو ولي پې په دغه خاطر ماپ کړي دوی بیا نورم معتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زورور شي په ما زور کوي زورېږم زه به نلیونه کېږم زبا نلیونه کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غېږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لري او په نور بدن کې وینه ما ته پته ده چې نشته د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکی څاڅکی په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکی څاڅکی په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي خو د سر په بدله ده چې ورځم نو مړ کېږم نه ورتلی شم نه صبرېږم زه به نلیونه کېږم مننه ډېره مننه زه نلیونه کېږم چې واړه ګلان قتلیږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس د بل خپوي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدای زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدای زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلیږم زه به نلیونه کېږم مننه ډېره مننه زبا نلیونه کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی ویني ویني مالګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نلیونه کېږم زه به نلیونه کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتی شو مبارک شه جنتی شو زما سپینه ګیره نوره سپیلو سپینه پولی کړه دا دی نور بچی تیار دي درنګ سات له روانېږي او د دکان چلیږي دا دی نور بچی تیار دي درنګ سات له روانېږي او د دکان چلیږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راج دی د یو څو کسو خاني دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم زه به نلیونه کېږم زه به نلیونه کېږم وروڼه کښېني خویاندې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دشمن کره یې بیا یې ځي چې وینمه بوږنېږم زه به نلیونه کېږم زه به نلیونه کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کېنم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نلیونه کېږم په مزغو مې دومره بوج دی چې خپل ځان را باندې بوج دی زه په ځمکه باندې بوج یم او اسمان را باندې بوج دی تا ته ډېرې مودې وشوې تا ته ډېرې مودې شمارم چا ته ډېرې مودې کېږي چا ته ډېرې مودې شمارم د دنیا نه را بهر شوم د ملا نه را بهر شوم تجسس تکل له بوتلم په تکل کې ناکام نشم حقیقت ته وررسېږم زه به نلیونه کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په خپو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ یړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نلیونه کېږم
مننه زبا نه لیونه کېږم د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپاګاندا دا ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپاګاندا دا بعضی وایي دا کافر دی بعضی وایي مسلمان دی بعضی وایي دا ملحد دی بعضی وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضی وایي دا یې کړي بعضی وایي دا یې وکړه بعضی وایي دا دروغ دی بعضی وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کی چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونه کېږم زبا نه لیونه کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځنې بیزاره ته زما ځنې بیزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره پشر یم ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره پشر یم ځکه ټول پر هر یم در په در یم او نهر یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوهه زه هم پوهه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي یا دانش ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم